نام نمبر حق عام مسلمانانو حق دے. نبی علیہ السلام فرمائی چې حق المسلم علی المسلم ست، د مسلمان په مسلمان باندې شپږ حقوق دي عام ماحول کې. اذا لقیته فسلم علیه، چې کله سره ملاو شین السلام علیکم بوي. و اذا دعاک فاجبه، چې کله دعوت ته ولمی ولور کې عام دعوت، چې کله عذر نوي قبلې به. و اذا استنصحک فانصحه، چې کله د خیرخواهی مطالبه وکي نو دی به د هغې خیرخواهی لټوي. و اذا عطس فحمد الله فشمته، کله چې هغه پرنجی وکړي الحمدلله وایي ته به یرحمک الله وي. و اذا مرض فعده، او چې کله بیمار شي نو بیمار پرسی تپوس یې کوه د 3 ورځو نه بعد. و اذا مات فتبعه، چې کله وفات شي جنازې لې ځه، او که جنازې لې نشیتلې نو بیا د هغې بیا تعزیت له ورشه. خو لیکن تعزیت ته 3 ورځو پورې دی. او یو مسافر که د بار نه راشي نو علامه کبایر کې علامه ذهبي نقل کوي چا ورتلی شي چې د لرې نه راشي، لیکن د کلي علاقې خلک چې کوم د 3 ورځو نه بعد دي نور تعزیتونه نه کوي. او بیا چې کله اختر یو اختر خو لاړو په غمونو هم تېر کو، خو چې بل اختر غټ اختر چېرته راشي چې بیا یې په غمونو تېر نه کوي. دا ورکوټ اختر مخکې چې کله په روژه کې مړي شو نو بیرته چې کومه دی نو کور والا ورته هم خوشحاله دي، عام خلک هم خوشحاله دي. دا بدعات او رسومات دي، دا مه کوئ. څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. خو دې رواجونو باندې په دې رسمونو باندې الله خفه کېږي، رسول خفه کېږي، فرشتې خفه کېږي، نیکان صالحان خفه کېږي، ماحول پې خفه کېږي. دې نه ځان ولې نه ساتي، خلقو ته تکلیف دی. څه شي له ځئ 3 ورځې خبره ختمه شوه بس لاړه. عام رشته داران چې کوم دی نه که په اختر کې نوی اختر راغی دوی نوې جامې نه اغوندي، دا ګناه کوي چې جامو طاقت الا ښځه 4 میاشتې 10 ورځې به انځلې شوي جامې اغوندي، نوې دي نه اغوندي. دا د مسلمانانو حق دی. لیکن د 3 ورځو نه د ناستې تعزیت ضرورت نشته دی، الا که څوک میلمانه راځي د لرې نه راځي نو بیا خیر دی. او که داسې نه وي نو دا ناستې ماستې مه کوئ. ولې دین چې دی په خپله به ځان باندې ګرانوئ. دین یسر دی، په دین کې سختي نشته.